السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير بدي مبارك ودرسونك من جاب سورة البقرة كلي جاو أو بسورة البقرة كي من جا يوصل سوار لسنا نمبر آية ترسيد له أو بدي أخرانية يتونو كي الله سبحانه وتعالى د يهودو د نصاراو خبره کوله چې يهوديان دا وایي چې نصارا په ایشي باندې نه دي، نصرانیان وایي او نصارا وایي چې يهود په ایس دین باندې نه دي. او دغه شان خبرې به د مکې مشرکان هم کولی چې مسلمانانو سره ایس دین هم نشته، دین خو زمونږ سره دی. الله سبحانه وتعالی په هغوی باندې رد وکړو او په دې کې زموږ دپاره درس او عبرت دی چې فرقې او جماعتونه او تنظیمونه پرېږدي، خو په قرآن او حدیث باندې منګولې ولګوي او دا خبرې پرېږدي چې منګه ښه یو او دغه بد دی او هغه ښه دی او دا بد دی. چې کله انسان وحي پرېږدي، قرآن او حدیث پرېږدي، نو بیا د دې نه بخپل حق دین ورکش، نو بخپل به ورسره حق دین نه خو خپل باطل ته حق وای. او چا سره چې حق د هغه حق ته باطل وای، د خپل جماعت ته لاسه، د خپل مذهب او د خپل تنظیم ته لاسه، سترګې به بندې شي. نو دغه طریقه د یهودو نصاراو د مشرکانو وه. د هغې نه بد بیا الله سبحانه وتعالی په آخرنی آیت چې موږ آخرنی آیت اغسته و په هغې کې دا خبره کړې وه چې د هغه نه څوک لوی غټ ظالم دی چې د الله د کورونو نه خلک منع کوي او کوشش کوي چې د الله سبحانه وتعالی کورونه وران کړي. او د هغې تفصیل هغه پرون موږ بیان کړی و. په دې یو سل پنځلسم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولله المشرق والمغرب، أو خاس لا لرى مشرقا ومغرب دي، فأينما تولوا وكم ترفت مخنا علوي فثم وجه الله نهما غلت مخدا لا دي، إن الله واسع عليم، یقینا الله پراخ پزل والا په هر څه پوه دی. په دې کې الله سبحانه وتعالی دې خبرې ته اشاره کوي. مخکې وایي چې یهود و نصارا او مشرکان ظالمان دي، خلک د الله د کورونو نه منع کوي، لکه څنګه چې یهودو خلک منع کول د بیت المقدس نه او مشرکانو خلک منع کول د سنه مسجد الحرام نه. او د حدیبیه هغه واقعات چې کله مسلمانان لاړو عمرې له هغوی را واپس کړو، نو دې ځکه الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي که د چا د جومات نه منع کړي نو د الله دنیا پراخه ده، بل ځکه د الله بندګي کوه. صرف دا خو نه چې ته به دې ته ناشې چې زه پلاني جومات کې عبادت کوم، که دې نه چا منع کړم یو عبادت به پرېږدم، نه ځمکه خو د الله پراخه ده. ولله المشرق والمغرب، مشرق او مغرب ټول د الله سره دي او د الله دي. مشرق کوم طرف نه چې نور راخیږي او مغرب کوم ځای چې پریوزي. په دې کې دې خبرې ته اشاره ده، ټول مقدمات دي، ځکه چې مسله د قبلې را روانه ده. د قبله به الله بدلی، نو مسجد اقصی ته به رسول صلی الله علیه وسلم مخکو، بیت المقدس ته، د هغه ځینه به ده قبله اوړي کوم طرف ته، مسجد الحرام ته او کعبې ته. د مخکې نه دا خبره دلته وکړه چې د الله لپاره مشرق او مغرب دی، چې کوم ځای ته تاسو مخ اړوئ هلته مخ د الله دی.
بیا مفسرینو چې دا آیت نازل شوی دی په باره د قبله بدلېدو کې، چې د الله مرضی ده چې کوم طرف ته قبله غوره کوي. او دنه پکې دا خبره هم پرته ده، بعض علما دا هم بیانوي چې سفر په حالاتو کې نفلي مونځ دا لازم نه چې ته به کعبې ته کې، سفر په حالاتو کې نفلي مونځ دا چې هر طرف ته مخ کو دا کې. فأينما تولوا فثم وجه الله هلته مخ د الله دی، یعنی دغه طرف ته د الله مخه ده. او دا خبره د ساتي چې کلم قرآن او حدیث کې د الله صفات راشي، چې د الله مخ، د الله لاس، د الله خپا، د الله ګوتې، د الله راتله، د الله خبرې، نو دا ټول به په حقیقي معنو سره مني او دله معنی نه بدلې را بدلې. او دویمه دا چې کیفیت به نه بیانې، د الله مخ شتي حقیقی مخ دی، ځکه چې الله وجه خبره کړې، وجه الله. او وجه په عربي کې څه ته وایي؟ مخ ته وایي. معنی خو له موږ نشو بدلولی، لکه څنګه چې دا بعض بدعتیان معنی بدله کړي. معنی بدله کړي د څه د لاسه؟ وایي که موږ وایو چې مخ د الله، نو دا خو بیا موږ الله د انسان په شان کړو، نو معنی ولا بدله کړي. دې ځای کې به بل څه ټکی ووایي، وایي دې مطلب دا دی. موږ وایو ګوره ته غلطه کې. یو خو د قرآن په واضح عربی کې نازل شوی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم تشریح کړی ده، او په یو ذکر رسول سم دا نه دی ویلي چې کوم ذکر د الله صفات راشي د هغې معنی بدلوي. یو ذکر هم دا خبره نه ده کړې. نو په عربی کې چې کوم ټکی د څه دپاره وي، هم د هغې دپاره به استعمالو. دا به هله موږ وایو چې دې کې تشبیه د انسانانو سره دي، چې کله موږ کیفیت بیانولی چې د الله مخ څنګه، د الله مخ دسې دی، دسې دی، دسې دی، دسې دی، دا اوس کیفیت ته بیانې. او دا موږ ته نه دی معلوم. کیفیت چا ته معلوم دی؟ الله ته معلوم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هم نه دی معلوم، خو صرف الله وایي چې مخ د الله، چې مخ د الله، مخ د الله شتي. الله دا خبره کړې، موږ د الله نه زیات خو ښه نه پوهېږو. بل چې د دې معنی بله ده، لکه وایي چې مخ د الله یعنی ذات د الله. که دا ترجمه ولو کړو، نو ولې الله داسې نه شو ویلی چې ذات د الله ویلی شو؟ کنه ولې بیا دلته دې څه ټکی راوړو چې مسلمانان او انسانان یې په کش مکش کې واچول؟ وایي یو څه معنی بله سره داسې کېدای شي؟ نه شي کېدای. الله چې خبره کوي واضحه خبره کوي. ځای په ځای د قرآن دا صفت بیان شوی چې دا مبین دی، واضحه دی. کتاب فصلت آیاتو، ښه تفصیلي د دې خبرې واضح شوي دي او بیان شوي، خو کیفیت به نه بیانې. کیفیت د دې علم هغه د چا سره دی؟ هغه د الله سبحانه وتعالی سره دی. حقیقي معنی به ثابتو، کیفیت به چا ته سپارو؟ کیفیت به الله ته سپارو. کیفیت یې موږ ته نه دی معلوم، کیفیت الله ته معلوم دی. او نه به د الله سره تشبیه ورکو د مخلوقاتو، او نه به د الله مثالونه بیانو. ګوره لکه په دې مخلوقاتو کې غوږ د میګیم شتي، غوږ د حتیم شتي، دواړو د غوږونه یو شان دي؟ نه دي یو شان. نو چې مخلوق او مخلوق کې دومره فرق دی، نو په خالق او مخلوق کې به څومره فرق دی؟ نو موږ کیفیت نشو بیانولی چې الله دا صفت ته دا دسې دسې. نه، موږ دغه وایو چې د الله دا صفت شتي، څنګه چې د الله د شان سره ښایي. او خبره ختمه شو. اوس الله سبحانه وتعالی یو بل ردوم کوي په یهود و نصاراو باندې، چې دوی دعوه دا کوي چې موږ به جنت ته ځو. هغه آیت موږ سره مخکې تیر شو کنه، وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. جنت ته به یا یهودی ځي یا به نصرانی ځي. الله وایي نو څنګه تاسو له جنت په ځان پورې خاص کو؟ عقیده دا ده. وقالوا ووایي دوی، اتخذ الله ولدا، نیولې دی الله بچه. و چې چا دا عقیده دی به جنت ته ځي؟ یهود وایي چې عزیر علیه السلام د الله زوی دی، نصارا وایي عیسی علیه السلام د الله زوی دی، د مکې مشرکین وایي ملائک د الله لونه دي، او پلانې نازولی دی، او دسې دا نازولی مطلب هم دقه دی چې دا بچه د الله. سبحانه، پاک دی الله د دینه، بل له ما فی السماوات والارض،
بلکې داغه په اختیار کې دی هغه څه چې په اسمانونو او ځمکه کې دي. کل له قانتون ټول داغه تابعدار دي. بچی ته خو هغه سړی ضرورت لري چې کمزور ده. الله وي زما سره خو د ځمکې او د اسمانونو بادشاهي ده او ټول خلق او ټول مخلوق زما تابعدار دي، نو ما ته څه ضرورت ته چې زه بچی نیسم او ما ته څه ضرورت ته چې زه شریک نیسم. بديع السماوات والأرض ناشنا بيدا كون كيدا اسمان وهو دزمكي دي. بديع بديع مثلا جي اول پيري پيدا كري ناشنا پيدا كون كي دي سيوني جي پيدا كون كيدا اسمان وهو دزمكو نا اول پير پيدا كون كي اسمان وهو دزمكو مخ كي دا غنى چاداني دي پيدا كري. مزكا بدعت بدعت ولكي یو دیسه عمل کول د عبادت په نیت چې هغه په شریعت کې نه وي نو بدعت شو اول پیر ده وکړو. نو ځکه ورته دی ځکه بديع السماوات والارض واذا قضى امرا او کله چې فیصله کوي د یو کار فانما يقول له كن فيكون. نو وایي هغه ته چې ښه نو هغه وشي چې دیسې ذات یې نه هغه ته د بچي څه ضرورت دی هغه ولې بچی نیسي. په سورة الانعام کې الله سبحانه وتعالی رد کړی په دوی باندې وایي دوی وایي چې د الله بچی دی ولم تکن له صاحبه د هغه نه بچی شتي نه یې ښځه شتي څنګه د هغه دپاره دا ظالمان دا ثابت وي. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا په سورة مریم کې الله وایي لقد جئتم شيئا ادا الله وایي تاسو ډېره غټه خبره وکړه تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. نجدير جدا أسمانونا وچوي ورولي يودا غرونا ريزر يزش ودا زمك أن دعوا للرحمن ولدا. شدوي لدي خبري دعووك لك رحمن بچيني ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا اللو رحمن لبكارو من رجي بچي ونيسي ولي إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبده. زمك وسمانو كي سوق دي دار الله بندقان دي دار الله دي طاقت لان دي دي نبيا رحمن تسر زورت دي چي بچه نيس أو بيا دي رحمن دي شانس رده خايمنا چي دوم زور ورده بيا دي بچه نيس دوم زور ورده بيا دي نازوله نيس دوم زور ورده بيا دي كارونه چي مخلوقات و تسپاري دوم زور ورده بيا دي چي دي زنسر شريكانه و خلق له ایسی ورکی نه نه ده پکار بی نو پا دی که رد شو پا دوی بانی. وقال الذین لا يعلمون اویا کسان چی نبوی لولا یکلمون الله ولی خبرن کی من سر اللہ او تأتینا آیا یا ولی نرازی من تی و معجزا. دیزی که اس خبر ده چاشوا ده ده مکی مشرکان تی دوی به پیغمبر سره مارزی کول خبرې به کول خبرو کې به دوی ونښت. نو چې کله به ورسره خبرې ختمې شي نو بیا به زر ووی الله ولې مونږ سره خبرې نه کوي پخپله پړه به شو. کار نو چې پړه به شو نور څه به ورسره پاتې نه شو نو بیا به ویزه صحیح ده که ته رښتینې یو الله ته ووایه چې مونږ سره خبرې وکړي یا دا وکړه او دغه وکړه او دسې وکړه او دا وکړه دا معجزې به ترې وغوښتې دا غرونه د سرو زرو کزه دا سپومۍ دوه ټوکړې کزه دلته دا چلو کو دغه ځکه دا چلو کو دلته ولی رواني کو دلته باغونه ولی ستاده پاره نشتی او ستاده پاره دا ولی نشتی او ټول ماریزی پالتو خبر بیا چې مونږ به ټول خبرو کې راګیر شو نو الله ولی مونږ سره خبرې نه کوي په خپل دی الله وی کنه چې دا زما پیغمبر دې تاسو درغلې. كذلك قال الذين من قبلهم دغشان وینا دا کسانو چی وو مخکی دا دوینا سوک دی یهود و نصارا اگو خبرو پیغمبرانو تا دا خبری کری او مخکی تیر شو دی بنی اسرائیلو تذکیر سسی ندی ویلی موسیٰ علیہ السلام اللہ وی اگو دغشان کری مثل قولیم پشان دا وینا دا دوی تشابهت قلوبوم یو شان شوی دی زرونه د دوی د یو بل سره زرونه یو شان دی
او چې زړونه کې یو شان شي نو به وینا هم یو شان شي. اوس ګوره د مکې مشرکان او بني اسرائیل ته د یو بل په نسب هم نه دي او د یو بل سره داسې تعلقات او جوړې رابطې هم نشتي، نه د یو بل سره داسې بل څه لین دین دی. ولې د دوی دا خبرې د هغوی په شان کېږي؟ الله وایي تشابهت قلوبهم، زړونه یو شان دي. د مکې مشرکان به خبر هم نه وي چې هغوی خپلو پیغمبرانو ته څه ویلو، خو دوی دا خبره کوي. هغوی هم داسې کړې ده، د یو بل نه خبر نه دي او خبرې یو شان دي، هلته زړونه یو شان دي. د هغوی په زړونو کې هم دا کفر او عناد، دوی په زړونو کې هم دا کفر او عناد، ځکه د دوی ټولو دا خبرې یو شان کېږي. تشابهت قلوبهم، الله وایي زړونه یو شان دي. قد بينا الآيات لقوم يوقنون، يقينا من قبان كريد دير آياتنا داغ خلق دا پارا چي يقين لري. خواه چا كده خبرو كده چه يرا دا پیغمبر دا مشرکين چه دمر مطالبه كي دا مطالبه ولی نپورا كي مشرکان چه سا خبره كي بکرده چه دا كوله كده. الله تو اينا نا پیغمبر تما دير پارا خونه لئي گره. إنا أرسلناك بالحق، يقينا من قتلك لي بحق سرا، بشيرا ونذيرا، زير وركونك أو ير وركونك، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم، أو تبوس بنكي جتانا ببارد جهنم يانوكي. یا پیغمبر کار ير ورکول او زیر ورکول دا کار دانه چې مطالبه به پوره کړي، بل د پیغمبر نه الله دا تپوس نه کوي چې دا خلک جهنم ته لاړ وو دا ولې او دا څنګه. نه، پیغمبر نه که تپوس کېږي هغه به د دې په باره کې کېږي چې ما چې تا ته څه ویلي او هغه دې دوی ته ویلي که نه. بس د هغوی نه به دا تپوس چې تاسو ولې نه ده منلې، ولې م منلې ده او څنګه م نه منله، دا کار د چا دی؟ د الله سبحانه وتعالی کار دی. پیغمبر نه به دې په باره کې تپوس نه کېږي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، او هيتشري نرزاكي جستان يهوديان او نصارى، حتى تتبع ملتهم تردي بوري تروان شي ددوي بدين بسي بيا بدن رازيش. رسول صلى الله عليه وسلم كوشيش كود يهود درزا كولو دير كوشيش بيا. او دا رسول صلی الله علیه و آله خیر خوایی و چې دوی جهنم ته لاړ نشي. الله ورته ناراضی کیږي دوی ته، او چې د ناراضی کیږي نو په دې حال به راضی کیږي ته به دوی پرې دین پسې ځي. او دا خبره د رب العالمین دی. الله دا وایي چې یهود و نصارا د مسلمانانو نه ناراضی کیږي. نو که چېرته تاسو ویني چې یو یهودی یا نصرانی وایي چې زه راضی یم د دې پلاني مسلمان نه او دغه پلانونه، نو پوه شي چې ده یو سوچ او دوکه شروع کړې ده، نو دوی نه راضي کېږي. هلکه یو سړی د خپل دین پرېږدي، حق دین پرېږدي، اسلام پرېږدي او د هغوی په دین پسې روان شي، نو بیا ترې راضي کېږي او بیا ښه مرسته کوي او ښه د هغه په دفاع کې هرڅه کوي. قل ان هدى الله هو الهدى، ووایه ورته چې هدایت د الله دغه اصل هدایت دی. ولئن اتبعت اهواءهم، او که چېرته ته روان شوې د دوی په خواهشاتو پسې، بعد الذي جاءك من العلم، ورستو د دې نه چې راله تا ته پوها، ما لك من الله من ولي ولا نصير، نبی استاد پر دلای د طرف نسوک بچ کوم کې او نه مددگار. پیغمبر دې څه کوله هجرت ها نشي کوله دې کې درس زمونږ د پاره دی چې پیغمبر کچرتا د دغه پوهې باوجود د دغه وحي باوجود کوم چې راغلی دا غته د یهود و نصارو په خواهشاتو پسې روان شو، د دې پیغمبر هم بیا څوک ملګری نشته او نه یې څوک بچ کولی شي د الله نه. نو چې د هغه په حق کې دا خبره ده، نو زما ستا په حق کې بسه کې اصل درس موږ ته دی. نو پیغمبر خو الله سبحانه وتعالی مضبوط کړی دی، هغه خو کېدی نه شي چې دا کار وکړي، خو کله نه کله الله پیغمبر ته یو خبره وکړي پای کې درس هغه زموږ دپاره وي، عبرت هغه زموږ دپاره وي.
الذين آتيناهم الكتاب هغه کسان چې موږ ورکړی دی هغوی ته کتاب. د الله سبحانه وتعالی عدل او انصاف ته وګوره. اوس دا خبره بیانوي چې نه دوه ټول بد نه دي خفه کې نشته او دا انصاف دی، ځکه په سورة المائده کې به راشي لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا، داسې نه چې د قوم سره دشمنۍ دلاسه تاسو عدل پرېږدي، عدل به نه پرېږدي، عدل به په هر حال کې کوئ. دا زمونږ دین دی، عدل او انصاف درس موږ راکوي، اوس صرف په دې دین کې به میلاویږي. بس که یو سړی ستا دشمن هم دی خو عدل عدل دی، چې ډېر خلکو کې دا صفت ګورې نشتی چې کله د دشمن خبره راشي له چا سره مسله راشي او دنه تپوسو کې، نو دی کوشش دا کوي چې د دشمن پکې ختمه شي او دی کوشش دا کوي چې د هغه په حق کې خبره ونه شي، حالانکه ښه ورته پته وي چې حق دا دی او حقیقت دغه دی. و دیزی که اللہ سبحانه وتعالی عدل و انصاف تو گوره و اینه نه خبه که مشتی با آغا کسانو که چی ماو تا ورکره ده کتاب ده سوک تی ده یهود و نصارا دی. خد دیزی که بید ده خبر یو فایده او ده خصوصا آغا کسانو پا زین که بلیر خکی نی کمو تا چه قرآن زبانی آجی باز زینو که اللہ وی با قرآن که الَّذین آتینا همو الكتاب، آغا کسان چی ماو تا ورکره ده کتاب. و بعضو زینو که اللہوی اوتو نصیبا من الكتاب، آغا کسان چی و برخ دا کتاب اگوی تا ملاو شیو، نو فائده دا یاد ساته چی کلم پا قرآن کی دا راشی الَّذین آتینا هم الكتاب و رستو با اللہ دا اہل کتاب و سیپت کی، او چی کلم دیسی راشی اوتو نصیبا من الكتاب و رستو با اللہ دا دوی سب دی بیانه سی اوتو نصیبا من برخ و تا ملاو شیو، مطلب یعنی پا طول کتاب عمل نده کرده برخ اتزان لاغسته ده. دیزی که اللہوی الَّذین آتینا هم الكتاب چی مونگو تو ورکڑے دے کتاب، مطلب چی روان آیتونو کی با اللہ صفت کی دا آغا یهود و نصاراو چا غوی بخپل دین بانی روان و حقیقی دین بانی او یا زمان دا دین قبول کرے، اللہوی دیو کی دیسی کسان شتی یتلونه حق تلاوتی الولی دا تورات فلایق الوسطو دا غی سرا یا الولی دا کتاب بلائق الوسطو دا غیسر. بعض مفسرین دلتا مطلب مؤمنان دی چی بعض مؤمنان دی سی دی چی اگوی دا قرآن الولی بلائق دا الوسطو دا غیسر، او اکثر مفسرین دی چی دلتا مراد اگا اہل کتاب دی چی اگوی خپل کتابون هم پا صحیح طریقے سر الولی نو بیا دا قرآن هم الولی. نتیجه سر اوه تا أُولَئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ دَغْكَ سَانْ إِيمَانْ لَرِي بَدَبَانْدِي يَا دَغْكَ سَانْ إِيمَانْ لَرِي بَدِي كِتَابَانِي أخبر الكتاب صحيح من لئے نزك إدا أمرو نتيجة دلت دار أوت ندال نصيحة زمان دا پارم دا وداغو دا پارم دا قرآن چل ولي وديش الولى سنگه چل حق دا. عبداللہ بن مسعود رننا چاہتا پوسکو وی حق سدے وی ان حق تلاوته ان یحل حلاله و یحرم حرامه، چی سبکا اللہ حلال کری دیا غا حلال کا او چی سی حرام کری دیا غا اغا حرام کا ویقرأه کما انزله اللہ او تلاوت مدی سکے لکا سنچا اللہ نازل کرے حق شان بے بے بطریقہ ولا یحرف الکلم عن مواضعه او تبدیلی با پکی نکی چی معنی بدلی را بدلی رخبل خیرتی را نبدا قرآن تکی بدلی ولا يتأول منه شیئن على غیر تأویله او دا زن نبا معنی و تفسیر نکی دا دا قرآن حق تی دا خبر مکی سلام مخی تیر شیئی را چی دیر و خلقو دیدی قرآن مقصد اگر صرف تلاوت گرزو لی صرف تلاوتون و لکی و خکولی و بیگ دی علاکی دا قرآن حق دار چی سپا کی دی اغا پزان لگو که او دی سید تلاوت که و پا دی بانی زان پوک دا حق دی دی قرآن حکم خلق چی دا کر که اللہ بولا سور کی اولائی که اومنون بی جزا دار او تا دی نتیجا چی دا خلقو تا اللہ اسلام نصیب کو او پا یهودو که دیسی دیر خلقو لکا عبداللہ بن سلام و غیره رضی اللہ عنہم چاہوی اسلام قبول کرے ہو
وجد وجد خپل كتاب حق بيجند له وبين القرآن حق بيجند. ومن يكفر به او چاچ كفر کو بديباني فأولئك هم الخاسرون. ندغ كسان هم دوی تاوانيان دي. بني اسرائيل تاخرني خطاب اغداري يا بني اسرائيل اي بچو دي يعقوب عليه السلام اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم. رايات كي نعمتنا زما اغتي ما دركلي دي تاسوتا واني فضلتكم على العالمين. او يقينا ما تاسو غركلي وي بمخلوقاتو بخبل زمانك. واتقوا يوما او ويريقي دا ورزنا لا تجزي نفس عن نفس شيئا چی پکار برانشی او نفس دبل نفس ناهشی. ولا يقبل منها عدل او نب قبلی گی ددی نفس ناس فدیا. ولا تنفعها شفاعا او فائدہ بنور کیدتا سپارش دچا. ولا هم ينصرون او نب ددوی سرام رست کی گی. دی شاید مخ کی تیر شوی کنن ہے ما کی تیر شیر ہے التے تفصیل شیر ہے و دویم پری بے تفصیل نہیں شکور ہے. دیجی نباد اللہ سبحانہ وتعالی دے ابراہیم علیہ السلام واقعہ بہنے کعبہ سنگ جوڑا کرے و اللہ و تصویلی و اغخبل بچو تصویلی دا خبری طولی روانی ہے. دا اس پوری نیجدی تاریخ بہنے دو نیجدی تاریخ دا چاہ دے دا بنی اسرائیل دے اس خبر خشات اللہ ابراہیم علیہ السلام دا خبر اللہ دا غزین اللہ تاریخ روانی او دا غزین خبر شروع کرے و دیکھ دیری فائدی چی دا ابراہیم علیہ السلام دو قسم بچی دی بنی اسرائیل او بنی اسماعیل. بنی اسرائیل خود دا گئی چی آگا منگا دا دمرا تفصیل دا غوی ببارکی او کو سو درسون مسلسل دا غوی ببارکی. بنی اسماعیل امشتی دا اسماعیل علیہ السلام اولا چی دا عرب دی نو اللہ دویل غروال ورکو پا غوی بانی پا وجد دے چیم دے اسماعیل علیہ السلام پا بچو کی سک پیدا شہر ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. حالانکہ وہ بنی اسرائیل کی گورے پیغمبران دیر زیاد تھی وہ زمان دے پیغمبر دے فضیلت تا گورا چی دلتے دے یو دے دے اسماعیل علیہ السلام پا بچو کیم دے یو دے او دے اسحاق علیہ السلام پا بچو کی بے شمار پیغمبران تھی خود دے یو پیغمبر دے ناسا دے غور شدہ ہوئی دا یو خبر دادا. دوی مدادا منگوی چی روان آیتونو کی دا قبلی دا بدلی دو خبر بکی نوزکی دا ابراہیم علیہ السلام خبر شروع کرد چی اغی دا قبل غور کرد و دا کعبہ دریم دوی بدا چگی وحلی یهود و نصاراو پمخا چی منگا دا چا پلار روانیو ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام زمانگ مشر اغی زمانگ دا پار دعاگانی کردی اللہ ورطوی راشی ہوگو رو ابراہیم علیہ السلام خود داو تو سگوئی چی ابراہیم علیہ السلام ستاسو مشرو داغا عقیدہ یو دا ستاسو عقیدہ بلا داغا منحج یو دا ستاسو منحج بل نصری پا دعوو بانی خوکار نکی کر لیکن زمان پا دی وقت کے دیر خلق دا دعوو کی چی منگ دا رسول سم پا طریقہ روانی نصری پا دعوو خوکار نکی پیغمبر وی یو ستا کی بلس پیغمبر کی یو ستا وی بلس نسنگ تا دا دعوو کی چیز دا رسول سلم پا روانی نزکر دا ابراہیم علیہ السلام خبر شوروش. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ او کلچ امتحانكو پا ابراهيم علیہ السلام بانی رب داغا پا يوسو کارونو سر پا يوسو کارونو سر اللہ امتحان را وسط و بچا بانی پا ابراهيم علیہ السلام بانی ناشنا انسانو اللہ سوئی فَأَتَمَّهُن نو آغا دا کارونا پورا پورا وکڑل اٹول کارونا اکڑی لیکن مفسرین جداوی دا خبری که چلا کارونا سا کارونا مراد خو آغا راگا سیرت روالا دیر خبری بکی مخیط رازی
خزه پرې خو ده وړي کې ماشوم سره په کوم ځای کې کابی سره خوا کې دا امتحان دی. بیا اسماعیل علیه السلام علی الاول دا امتحان دی. دغه شان د نمرود مقابله دا امتحان دی. پلار او د قوم مقابله دا بل امتحان دی. ورته گزار کړی شو دا بل امتحان دی. او داسې بیا ځه دا ټول امتحانونه وو. الله وي دا امتحانونه ما په ابراهیم علیه السلام راوستي خو فأتمهن پوره پوره یادا کړي. ذكر القرآن ببل ذكر الله سبحانه وتعالى سوي وإبراهيم الذي وفى. إبراهيم عليه السلام وفادار إنسان والله وفادار أغا چاته ولكي كما خبره ده سروكي أغا پورا كي نو كم حكم چه الله إبراهيم عليه السلام ده كده كم امتحان ورده ويله ده أغا پورا پورا ده كده كلا جو ده الله وي زوية لالك بوي تروانيك او چې کله بچاړه کې خورا الله وي موږ ته آواز کو یا ابراهیم قد صدقت الرؤيا تا خوب رښتینه کو. یو غټ امتحان کې ته پاش شو. دسې ډېر امتحانونه په ابراهیم علیه السلام باندې راغلي. الله وي فأتمهن. الله ولا څه تحفه ورکړه څه نعمت ولا ورکو. قال وي الله اني جاعلك للناس اماما يقينا زجر زون كيم تالرا دخل كودا بارا مشر يو مشر او پیشو او امام دن جوڑو نتیزی کی فائدہ و حکمت اغدا چی دن کی بسخت تیری کنو اللہ بدل اوچت مقام در کی دن کی بسخت تیری کنو اللہ بدل صدر کی اوچت مقام بدر کی مو خدا غالو چی خپم پا خپبانی چولی واللہ رلا هر سراک داغا پلانی پوزیشن او پلانی نا پلانی او پلانی سخت تیرہ کرده سمرہ چی پا دی دین کی پتا بانی سخت رازی اللہ بتالی پا دین کی پتا اللہ مشہری درکی پا دین کی مشہری دا گوری سے پاسانا نمیلاوی او کل چی تاسو یو علم وینی یو انسان وینی چا اللہ پا دین کی غٹ مقام ورکڑی نو پوشی چی دب دی دین دا پارا لازم سخت و تکلیفون تیر کردی دب سنس محنت لازم کردی او دلیل بیداره اللہ و ابراہیم علیہ السلام اگر امتحانونا طول پاس کرو پا طولو کی کامیاب شو اللہ ورطوی زدی امام گرزو ہوئی سناشنا امام ہوا گرزو بل نعمت والا اللہ داور کو چی وجعلنا فی ذریته النبوت والکتاب دا غب بچو کی اللہ دا نبوت و گرزو ابراہیم علیہ السلام بات چی سمر پیغمبران را غلی دا طول دا غب بچو کی کاغد اسحاق علیہ السلام پا بچو کی دو کاغد اسماعیل علیہ السلام نو زکر دتا ولکی ابو الانبیاء دا پیغمبران و پلار پیغمبران و پلار اگر ابراہیم علیہ السلام تاور اللہ نعمت ورکو دا کوششون محنتون دیر اکرو اللہ دا بچو کی پیغمبری پری خود بلا فائدہ و بل حکمت چی کل دا بکی دینداری وا او دا دین سر دی شوقو او عبادتون دی کول اللہ بستا پا بچو کی نیک عمل بچی پیدا کئی تا دیر دیسی پا کمی چی پا خپل با خبی دین خوارمانی سر چی بچی سی اغا دین دارش دی با هر قسم گناہ کئی او هر قسم نافرمائید اللہ کی خوی چی دی بچو نکولی فکر تا دا گواری نبا پا خپل زن سیدہ کئی کل جستا دا دین سر محبت و دین داری دا بکیوا اللہ بستا پا بچو کی نیکان و صالحان پیدا کئی ناید پارا محنت و کوشش پکار دے اولنے محنت زان بسیدہ کئی دوے محنت دا دی بچو دا پارا بدی سی مور گوری چاگر دین داری کل جتا وعدہ کیا و خزہ گوری جنی گوری نو دی سی جنی گوری چی سوال استا پا زین کی چی دا گوری زمان دا بچو تربیت بکی گوری تو دیسی خزراولی چاگا نا پا دین پوئی گو نا پا دنیا پوئی صرف پا دین پوئی گی چینگولی بسنگ پخے دا بستا دا بچو سا تربیتو کی دا با غوی تا سا عقلو خی دا با غوی تا سا دینو خی تو درز کنزلی و حل تکول و خیری و بی دینی دا ما شمالا پا دغا محول کلوی شدیبون دا قشاری
اول بزان برابر کی بیا بول مور دی سی وګوري دا غینه بعد به دی بچو باندې کوشش کی الله بس بچی نه کمال او کرسه بچی پر خو دی تاسو کوی کوی د انګلیش سبقونه وای دی کی بل منځ خرچ کوم هر څه کو ارمان دی چې بچی نه کمال ارمان دی دی ګور چرته تا غو د عقیدنه د خوري چرته دی هغه ته دین نه دی خونه سنت د ارمانونه ساتي ابراهیم علیه السلام باندې الله امتحانونه راوستو پای کا کامیاب شو نتیجه دا چې بچو کې الله نبوت د همیشه د پاره پرېخ ټول پیغمبران دغه بچو کې راغلي دا ابو الانبیاء قال و ابراهیم علیه السلام و من ذریتی او زما د بچو نه هم امامان جوړ ک سمره مفسرین وی دا دلیل لے بدی من چی ابراہیم علیہ السلام دیر یو رحیم و کریم انسان چا اللہ ورطوی تب امامی دا خلق و مشر بے وی اللہ نو بدی بچو کیم جوڑتا کنا دا بچو سوچ او فکر دا بچو سوچ او فکر پکر دا چی پلار دیسی پکر دا چی مور دیسی چی زمان دا بچینا پا دین کی او غٹ سڑے جوڑ شو پا دین کی اگر دا خلق و امام شوے دا خلق و مشر شوے دا سوچ بکار دی نمانگا دی روگت سوچ چی اگر دی پوری چی دی سبالا دا ایسی لان دی ناسی او کار کئی بس ایسی لان دی ناس دا بس دا غصہ ارمان دی ایسی کم دیسی مشکل لی دا غیر لان دی ناس دا کم مشکل لی خود دی ایسی لان دی جرا کم توی کینی دا دبا عقیدہ سی دا دبا منحج سی دا رابطہ با دا اللہ سر سنگی دا دا پیغمبر سر بسنگ دا رابطہ دا کی با دینداری سنگی دا سر ایس غم نشتا خوچ لئے ایسی لاندی کینی دا خوتا دی بچی بانی مین نیتا خوتا دشمنی او کتا دا تا دینو خی او سبال دا نور لاندی کیناستو او نور تا کیناستو اس خبر نا دا تکریب دا لگ وقت پوری دی و ابدی جون چی کم دے دا غیر سوچ تیرا غست دا اصل پا بچو بانی مین مور پلار تھی ابراہیم علیہ السلام زر دعا وقتوی اللہ دوان با دی بچو بلا فائدہ دلتا بچو دا پارا دعا گانی وقتا زمانگا پختانا صرف خیری کئی اکثر دا زنانو خود سر تپوس مکو غسلین دا کئی اکثر زنانو خود اخو دا خیرو مشینی جی سار را پاسی رشپی پوری دو مخیریو کی جی بای حساب کم نرازی اللہ دی تباک و اللہ دی وشرم و اللہ دی زلیلک و اللہ دی ستڑک و اللہ دی ملامات خب معمولی خیریم ندی کنا لکہ اللہ دی تباک دا معمولی خبرہ اللہ دی زلیلک دا معمولی خبرہ اللہ دی ملامات دا معمولی خبرہ اللہ دی وشرم دا معمولی خبرہ اللہ دی ستڑک دا معمولی خبرہ دا خیریم ہوتا کی بیدا بچیم دا قشن سپیرے بے ورست جڑا گانے اولی دے دیسی شو تا چھتا اگر پر دعا نے وقت اللہ سنیو جا کری چی اللہ ہدایت والا ورکی زہن عدد کئی پا دیوانی دا زمان نصیت تے سڑو تا و زنانو تا طول تا چی زہن عدد کئی چی غسکی گی پا دیر غسکی دا دعا والا وی اللہ تے پوکی یہ ورز با پوش خدا خیری کول دا طریقہ ندا ابراہیم علیہ السلام دعا وقت خدیزی کیو گو رہا ابراہیم علیہ السلام دی سیونوی قال و ذریتی چی اللہ زما بچی امامان وگر زو نا و من ذریتی زما دا بچون امامان وگر زو یعنی باز ابراہیم علیہ السلام تا پتا چی کہ دینا چی طول دین دا رہی خیال ہم دے فائدی تا دیسی ونوی چی اللہ زما بچی نا نا وی زما پا بچو کے یعنی چی کم حق داری اغولا بیتا ورکی لیکن چی دا مشاری خواری ہوتا نیچی میرا بیتا کر دا ابراہیم علیہ السلام نا چی بیدا نسل کم کتر روان دے و دیو کی خبی دین تیر شیوی دی تیر شیوی کنی دی تیر شیوی ناغو تا سنگ با دین کی مشاری ملاوش دا دلتا فائدہ اللہ ورطا سوئے قالو یا اللہ لا ینالو عہد الظالمین نرسیگی وعد زمان دا امامت ورک ولو ظالمانو تا اللہ ورطا کون بم دا غشا چی کم ستا پا بچو کی ظالمانو او ظالم مطلب یعنی بیدینو ناغول ازد اغیم امتی ورکوم امنا دب آغا چاہتا ملاویگی چا غد دی حق داری بی اللہ ورستا ابراہیم علیہ السلام پا بچو کی غرد انسانان پیدا کری دین مشاران اغا حق داری لدی اکم اولا چی ندور کری اغا ظالمانو نطو خلق یو شان ندی او پا دی که بلا فائدہ
ابراهيم عليه السلام بخبل سوره وشد انسان ورست دا غبدي نسل كي بيا بيدين راغلي كني راغلي راغلي بيدينا اي بدي بدي من ابراهيم عليه السلام ملامه تكول شو نيشو ملامه تكول زون بدي بختنو كي وبل مشكل دا اي كم مشر دين داري وبكشرانو كي سوق بيدينا وختون دي كشر بيدينا دلاسا اغا مشر ملامه تكول امل تاتو غور خبرو تدي غور تخل کو ته بیانونه کو تخل کو ته داکه تنسیحتونه کو گیره د 2 متر دا دا چل کو دغه چل کو او بچی دي من بده علم علامه کو چې دا غته بالکل واعظ او نصیحت نه کړي او که دا واعظ او نصیحت کړي دعاګانی او ته خمهنه ته کو شي کړه هدایت ته چا بلاس کړي د الله بلاس کړي ته هدایت ملو نشو نو من دا مور پلار نشو نشو ملامت کوي او نه به دیندار بچه تا ملامت کوي په دې چې مشرانی بی دین نه میشي ملامت کوي دلته بل فائدہ ده سات وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا او کله چې موږ وګرځو کور د الله زید جمع کېدو د پاره د خلکو او زید امن وصلى د بیت الله عظمت بیانې الكعبة عظمت خبر قبلين روانا يوا بل خبر دا إبراهيم عليه السلام بيوشي وبايكي دي الكعبة تذكيره ونشي نو دا تذكيره سشوا نا مكملة إبراهيم عليه السلام چرا يديگي كعبة برا يديگي إبراهيم عليه السلام چرا يدي توحيد برا يديگي إبراهيم عليه السلام چرا يدي نو حج ومر برا يديگي سن اشنا مشریع الله غلب الدين کې ور کړی و ځکه خدای الله وکړي چې اني جاعلك للناس اماما زه ته امام درزو دي چې کوس الله عظمت د خپل کور بیانې دلته چې کوم کور دی کوم چې نو په مکه کې په حرم کې دا کور د چا دی کور د الله سبحانه وتعالی او په دې دنیا کې دې د پاره دی چې د انسانان د دې کور تعظیم په خپلو زړونو کې کړي او دې کور ته مخ کول د الله په حکم سره د دې لپاره دی الله وایي دا کور ما ګرځول دی مثابة للناس د دې مثابة په عربي کې دوه معنی دي یو معنی دا د ځای د ثوابونو کعبه د ځای د څه دی ثوابونو سبحان الله هر قسم ثواب په ګټل کېږي ته چې کله ورننوځي حرم ته نو دا خلق چې اینی دا خوشه کې سره سره عبادت کې مصروف دی ټول ثوابونه ګټي زید ثوابونه دي هلته د الله هغه کرم ته ګوره نو یو مونځ په څو دی په یو لاک دی په نمونو دغه د ثوابونو ګټلو ځای دی نو هغه خلق څه سادهګان دي چې هلته په حرم کې دننه پراتې په موبایلو باندې ګپ شپ لګوي او حرم کې دنه ناسی د ملګرو سره ګپ شپ لګی یا به د ستنې شماري او یا به د آبادۍ ته ګوري او الله وي دا زه د ثوابونو ګټلو یو خدای جذبه کې ثوابونه ګټو راغی ولاړ صرف دې ته خوشحاله دی چې دې کور ته ورسي او د ته میل په غاړه کې او په دیوالې وتلې کلی چې د حج نه په خیر او حج دې مبارک شي او به یو غټ پروګرام وشي په کې یو میخ حلاله کې او په ده باندې نوم کېښودی شي د څه حجی صاحب حجی صاحب د حج رسول هم نه لیدلې په دې حج کې دا غیر خبر نه نه خبرې چې سپا مروه صدا او سنده او په څه طریقه به کې دې نه خبر نه دعا غوښتلې ده او بل دا چې هغه دې کشرانو دومره ستړی کړی دی حجی صاحب هلته په حج عمره کې چې هغه د دعاګانو تلاوتونو د هر څه نه ویستې هلته خو زموږ د کشرانو دومره طریقه نه ده معلومه شوق یې دا دی چې مور پلار راولم حج عمره له ښه کار دې وکړی ول طریقه ته معلومه بس دا دا بوډاګان دا بوډا بوډای بده راکاږي راکاږي بده عمره او حج دا وی بیخ بنیا دی بس بل پر لچې دې بده عمره او حج غو کیو هغه دې توبه وست طریقه دې کشر لنه ور دای درسه مشران ستړي کړي نا غریبان راشي ستړي شي واپس لاش نه دعا وخت نه تلاوت وک نه پوه شو په هغه سکون او باغ اطمینان کوم چې په حرم کې دنه سړی ته ملاوي الله وي دا زید سره ثواب دې ګټلو دي بل مطلب دا دی مثابة للناس زید جمع کېدو د خلکو یعنی دې ته خلک په مخ زیرای شي
چرته دا خالی کیږي نه. الله وی دا به لازم دي شي قیامت پورې چې کله الله سبحانه وتعالی قیامت راولي نو بیا به یو حبشي راځي او دا کعبه به ورانوي. وامنا وزاد امن زاد امن دی وی به او څوک چې د حرمینو امن خرابول غواړي او د دې مبارک ملک امن خرابول غواړي چې په دې کې حرمین دي رب العالمین دي دغه کور ته به برباد کړي. چې څوک زمونږ د رب د کور په باره کې دا سوچ لري، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خار په باره کې دا سوچ لري، او د هغه موحدینو په باره کې چې هغوی خدمت کوي د حرمینو، چې څنګه به د دوی دا ملک تباه کوو، څنګه به د دوی دا ملک ورانوو، څنګه به د دوی په ملک کې بد امنی راولو، نو الله دې د آخرت نه مخکې په دنیا کې ذلیل او رسوا کړي. الله دې امن دلته برقرار ساتي او د مسلمانانو په هر ملک کې د الله امن برقرار ساتي. او څوک چې هم د مسلمانانو د ملکونو لپاره غلط سوچ او غلط اراده لري او مسلمانان یرول غواړي او د هغوی د ملکونو امن خرابول غواړي، رب العالمین دې هغه رسوا او ذلیله کړي. واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى اوه من جوني سيد مقام ابراهيم نزيد منزا. حديث كده راجي چې عمر بن الخطاب رضي الله عنه اغه در رسول سم سره طواف کوي وزه وتوي ویا رسول الله دا خو هغه ګټه نه ده چې په دې باندې به ابو الانبیاء ابراهیم علیه السلام به ولاړ وي دا هغه ګټه وي چې ته دې په خوا کې موږ لمونځ کولی نو څومره به ښه. الله دا آیت نازل کړو واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى، دلته به دوه رکعته کوئ. څنګه چې عمر بن الخطاب رسول صلی الله علیه وسلم ته ویل الله سبحانه وتعالی دلته به دوه رکعته کوئ، نو کله چې طواف وکړي د طواف نه بعد بیا دوه رکعته کوه د مقام ابراهیم سره خوا کې که ځای او که ځای نه وي نو بیا چې د حرم په هر ځای کې دې وکړو. او دا جهالت او پښتو به نه راټینګې که رشي او که هر څه، خو زه به دغه ځای کې دوه رکعته کوم نه. دا خو ته ګناه زیاتې، خپله ګناه ډېرې، خو زموږ د خلکو له صفت ظالم زویلی تا خبره صحیح کې ظالم زویلی چې له مسلمانان یې تنګ کړو. د بدینو ظالم زوی دی اقزې کی دوره کاتو کړ سپول سانو ول دی کی ور کړې دی خلکو ځان سره وی وړو را وړو او د خلک بل پاس او خطر او خطو ماشاءالله په دین سم مایند دا سی چې بدی مری مایند د دین نه نه خبر زګه دی دا کار کی زید ته ملاو شو لر شخ کړی دوره کاتو ملاو نشو لته حرم کی چې کم زیګه ته زې ملاو شو لته دوره کاتو خپ حرام دعاګانی واړي تلاوت پکې کې سوچ او تدبر پکې خپ آرام وګو چې دا ځکه ولاړې ورشي کې سم نشي کولای. به دا خبره ساتي چې دا کم کاڼی چې د دې مقام ابراهیم وي دا هغه کاڼی چې په دې باندې به ابراهیم علیه السلام و درې دوله پاسو د آبادی کوله. دا کاڼی نه چاله سور کولای شي او نه د چانه سدر کولای شي. ته کله چې ورسی هلته وی ګوره لاړ شي وی نه هیڅ خبره نه ده، خو په دغه شیشه باندې لاسونه راښکوده او هغه ښکلول نو دا شیشې د سعودي عرب حکومت لګولي دا د ابراهیم علیه السلام د زمانې نه دي. د ابراهیم علیه السلام د زمانې بیا هم زه موږ وایو چې دی په دې کار کې اختلې ځکه چې وایي دا د ابراهیم علیه السلام د زمانې نو دا چا لګولي دغه د سعودي عرب حکومت لګولي. زموږ دا خلک وایي نه نه موږ ډېر ښه پوهوي وو جهالت کم ځي کېدسې دي جهالتونه مره ته وښایي ته به ورته حیران شي زموږ په دې خلکو کې شتي زموږ په دې خلکو کې نو لاړ شه مقام ابراهیم وینا خو د ښکلول هغې سټل هغې لاسونه راښکوده بیا په ځان راښکوده د شریعت خلاف کارونه یي. بله خبره که تاسو دننه ای کتلي که نه نو د قدمونو چاپ دی پکې او سم جور دی نو زړه کې دا راځي چې کله څوک خبر نه یي چې دا به داسې وا ابراهیم علیه السلام پکې ولاړو نو هغه اخپې به یې دننه تلي نو دا دومره جور چاپونه پکې نه. ابراهیم علیه السلام په دې کاڼي ولاړو معمولي نښې وې په دې کې. دا بیا وروسته ډېر حکومتونه راغلي دي او قسمه قسم خلک راغلي بعد داسې حکومتونه هم راغلي چې هغوی د عقیدې ډېر خیال نه کوو نو دا ګټه به دغه شان کولاو پرته وه.
ندا قبرونو والاو دا پیران مریدان دا سخ مین دی پا گٹو پا کانو پا دیشی دای سطلی دی سطلی دی اگه جوری کری دا تا گوری حقیقت و تاریخی گوری دا چی دا جور قدمونو پا کتاب شوین دا گوری دیشی ندیشی دا مخ کنه پا گٹا که خپی سنگ دا دیشی جیدن نا جیبا که چرا دا نیشی نیشی دا پا سطلوی دا گزی ترسولی با سعودی عرب حکومت اللہ جنتون ورکی اگه شای بند که گنه دوست بر خوڑا لیده وست بنا اولا او یاو بگلان دیده سوریخ کاریدو پورا قدم بلانده خود در اللہ سعال تعالی رحم ده چه حکومتی ده چه پلاس که ورکو موحدین و پلاس که ورکو ناغیت بند کو ده دیده لیسه دیر خلق غسم دیده حکومت تا حکومتون دیسی تایف که تایف تا دقیقی که نجده اگه بنو سعد چه کم علاقه ده کم جی که رسول سلم حلیمی اگه پیس کلیو اول تا رسول سلم ارکوان تیر کرو اگه زی چه تا چه معلوم کرو اول تا ونی او دا خلق بولا تلو پا ونو بیلا سونه لخ کودو و بزن ببی هوا همی ونی ری وی دا غالا قد رسول سلم گرزی دلی دیسی بیو کتو وی پا دی طرف پتلی پا دی طرف براغلی او جاڑا وات اچی کل خبر شو دا مکی چی کم امیر دی خبر شو دیسی قیسه دا بلو جو بزی شیولی روا چولا ونی منی هر سیولا دڑی وڑی کرو قیسه والا ختم کر حکومتون دیسی چی اگه دا بدعاتو دا خرافاتو او دا شرک لا رسکی اگه بندی که اللہ سعطا یدول مزید توفیق ورکی مکی و دا مدینی پا منز که دا رسول سم دا مور قبرو دا زمون دا زوانان بپراتو ولت دا دڑی بیلگولی و دا قبر بسطو و دا مناس اگه دیو سکتی چلو که چا قبری ارک کو اگه زی ساوار راوار کو وز دیرل تا دلی ونی گریزی گرزی سے گرڑو نا کوشش کی بیسی زرک ویدا بایی خو اخپل کار کئی بیا قضی تا نیسی خو آغا زی چی کم زیبانی نخوا آغا تی دی حکومت سکڑے دی آغا تی ورک کڑے دا دروازی بند دولی دا بدعات و دا خرافات نو دا دا مقام ابراہیم ببارک خبر آو خد دا مقام ابراہیم گوری دا کعبی سر بلکل جوخو بلکل دا کعبی سر جو خو ابراہیم علیہ السلام چی کرے دا کعبہ جوڑ کرا نو دا کانیم دا قضی کے خواگے کی خو بلکل دی دیوال سر جو خو پروت بیدر رسول سم زمانی بردائی دیسی عمر بن خطاب ردائی چی کرے خلیفہ شو ناغی دیتو کتو سو چوکی چی دا خدا سوک چی تواف کئی اغوی تنگ کری اغو تا زی تنگ دی نو دا غزین اوچت کو دی زی تیراولو پا کم زمانی چی واس پروت دی دا مخ کی دی کعبی دی دیوال سر لگی درہ وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أو من جاء مزبوط حكمك إبراهيم عليه السلام وإسماعيل عليه السلام تا أن طهر بيتي شباك ساتي كورزما للطائفين دبارد تواف كونكو والعاكفين واعتكاف كونكو والركع السجود او دبارد ركو كونكو او سجد كونكو ده حكم الله چاتوكو ابراهيم عليه السلام تو اسماعيل دي ده واقعا ان شاء الله سبب بهمتك جو وقت نشتي و ابراهيم عليه السلام و اسماعيل عليه السلام دوی په شریکه د کعبې د دیوالونه دروچت کړي او دی وهلي الله سبحانه وتعالی هغوی ته دا حکم کړو چې زما د کور صفا کوي طهر بیت صفایي دي کې دوه قسمه صفایي دواړه بهکې دننه را صفایي کوي مطلب د غلطو عقیدو نه او صفایي کوي دغه صفایي چې کومه عامه ده خو دې ذکر ته یو ناشنا فایده او حکمت ذکر کو ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام څومره غټ انسانان دي د ځمکې په دې مخ باندې دي که نه دي الله دغه غټو انسانانو ته ووایي زما د کور به پاکوئ د الله د کور په مخ کې به خپل نسب نه ذکر کوئ د الله د کور په مخ کې به خپل مال او رنګ او شکل او زور دا نه ذکر کوئ دا اللہ دی کور تا جیتا رالی تا غریبی تا فقیری تا مسکینی تا کمزوری ذکر رالی پا دی اللہ پسی تا تا تی غواری تا غط زہری کے تا غط جڑاگانی کے نو دی کور کے بدن غٹ خبری نکی دلتا طول یو شان دی
دلته نه خان چلیږي او نه ملک چلی، نه غریب چلیږي او نه زورور چلی، نه خیسته چلیږي او نه بدرنګ چلی، او نه عربی چلیږي او نه عجمی چلی. دلته ټول د الله بندګۍ له راځي، او د الله د کور خدمت خپل شرف ګڼه، که چېرته الله دې ته په نصیب کړي. ابراهیم علیه السلام د الله کور پاکی، موته څوک یو د ابراهیم علیه السلام په مخ کې؟ دا غټ شرف دی د الله د کور خدمت کول، که ته مالدار او که ته هر څه او که ته نصبي او که ته زورور. او بله دا چې د الله د کور خدمت دا ګوره هر چاته په نصیب کېږي هم نه، خوش قسمت انسانان چې الله هغوی ته دا په نصیب کړي. نو یوه فایده دا یاد ساتي. بله فایده د قرآن دې ترتیب ته وګورئ، د قرآن ترتیب دې سي چې اول هغه خبره ذکر کړي چې هغه خاص، بیا په هغې پسې بله ذکر کړي چې هغه لږ عامي، بیا بله ښه عامي. او هغې باندې مثال داری، پاک کوي کور زما د چا دپاره؟ لمونځ کوونکو دپاره، طواف کوونکو دپاره. طواف بالکل خاص دی، په بل ځای کې طواف کی نه کیږي. بیا پسې دویم څوک ذکر کړو؟ اعتکاف کوونکي. لږ عام دی، اعتکاف صرف په جوماتونو کې کیږي، خو د حرم نه علاوه په بل جومات کې هم کیږي. کیږي که نه کیږي؟ کیږي، خو په جومات کې، بهر نه کیږي. نو دا هم خاص دی، خو د دې مخکې نه لږ عام دی. بیا یې څه ووي؟ رکوع کوونکي، سجده کوونکي، دا اوس بالکل عام دی، دا په جومات کې هم کیږي، بغیر د جومات نه هم کیږي. نو قرآن دا یو ترتیب، یو فایده مخې ته راغلی چې په دې ترتیب یې دلته دا خبره کړې ده، طائفین، عاکفین، الرکع السجود. اول چې دی بالکل خاص دی، دا بل بیا لږ عام دی، او دا دریم چې دی دا ښه عام دی، دا یو فایده شو. که دا مخې ته آیت الو نو بیا به هغه خبره ډېره اوږدېږي، خو انشاءالله د هغې په باره کې به خبرې چې دی هغه سبا وکړو. او دلته صرف یوه خبره پاتې شوه ذکر کوو، مقام ابراهیم سره چې کله دوه رکاته لمونځ کوئ، نو سنت طریقه ده چې په اولین رکات کې به څه وي؟ قل یا ایها الکافرون. او په دویم رکات کې به قل هو الله احد وي. که څوک دا ووایي چې دا خو عمره ده او ښکلی موقع ده، زه په کې اوږده اوږده سورتونه وایمه. اوږده سورتونه ویل غوره دي که دا دوه سورتونه ویل غوره دي؟ دا دوه سورتونه ویل غوره دي، ځکه دا طریقه ده رسول صلی الله علیه وسلم. بل دغه ځای کې دعاګانې ګورئ، د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت. رسول صلی الله علیه وسلم دا دوه رکاته کړي دي، بیا ډایرکت تللی دی چېرته؟ بیا صفا مروه شروع کړه، د هغې نه مخکې زمزم اوبه یا حجر اسود ته که بیا موقع میلاو شي، خو الغرض ده چې له دغه ځای نه بیا تللی دی. نو دغه ځای کې دا بعض زمونږ د رونه اوږدې اوږدې دعاګانې غواړي، او اکثر دا چې کم تیریږي په دغه طرف هغوی ته لار بنده کړي. نو دا سنت طریقه نه ده. او خیر او ټول خیر په څه کې دی؟ هغه په سنتو کې دی، رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه کې دی. دې کې نه دی چې عبادت ډېر وکړه، عبادت ډېرول دا غوره نه دی. عبادت په طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم کول که لږ ومي، دغه زموږ په کار دی. نو د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه دلته دا وه. په یو سل پنځویشتم نمبر آیت باندې به درس ودرو انشاءالله. سبا به د یو سل شپږویشتم نه شروع کوو، د کعبې تعمیر او د یعقوب علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام وصیت خپلو بچو ته، او په یهودو نصارو باندې رد، چې هغو دا خبره کوي چې دم یهودیانو او نصرانیانو، دا خبره به انشاءالله سبا کوو. الله سبحانه وتعالی موږ په قرآن او حدیث باندې پوه کړي، او الله سبحانه وتعالی موږ د توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو، او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ په دې مبارک جومات کې یو ځای کړي وو، دغه شان دې الله سبحانه وتعالی منګا او څوک چې درسوري او څوک یې چیني، الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې د خپل خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.